پازو بسم الله الرحمن الرحیم ته درس کې مشتا سو د ټیکسټ باکس د پکول د لیبل ز د کول ز پکول ریکټنګل ز پکول او پرغو باندې کار کول طریقہ میتھڈ متنا څه ز د کړو مخکې به شاله کرا کرا پرغو باندې پریکټیس کوو نن از مایکروسافت اکسس کې فورم کې مشتا سو پر بٹن باندې کار کوو بٹن ګورې سوئچ چې مشتا سو پښتو کې تر اسنګ دي نیم سوئچ نه دی بٹن دی البته دا غزنده به سويچ نه وایي چې دا اپ او داون کې دا سويچ وایي خو څوک څوک کې چې اوري دا به موږ تاسو بٹن وایو دا بٹن وځي پاتہ دا بٹن تاسو کولای شئ مختلف وظیفې ورکړي په فورم کې کولای شئ لاس وظیفې سل وظیفې زر وظیفې یو بٹن هم درولای شئ او سر بٹن جوړولای شئ سل وظیفې مور کولای شئ د مثال په ډول سره ګور دا سیفیو پاور بٹن دی وظیفه دا چې کمپیوټر چلند یو بندي دی دا غره کم دل تاسو ګور پر سکرین کې د دې بٹن وځي پدا چې د کافي وکي د دې بٹن وځي پدا چې د کټ وکي د هر بٹن وځي په معلومه ده د دې بٹن وځي پدا چې فلټر ته وکي فلټر کلیر کې دا هر بٹن دل تاسو ګور ټول بٹن نه دا هر بٹن ځانته ځنګړې وځي پاله لري کچې تاسو غواړي هم دې شکل باندې یو فورم کې هم یو بٹن جوړ کړو هغه ته مشخصه وځي پاور کوي نو تاسو چې څه استفاده کوي دا بٹن څه استفاده کوي اوس دلته موږ تاسو سلیکټ ټول ان شاء الله ول چې پکې موږ تاسو ټیکس باکس یا لیبل یا هر ابجیکټ چې وي یا اساس کې تغیرات راولو یا ترانسفر کوي انتقال او یا نور کم تغیر کې غوړ چې غوړ هغه پکښ راوستلای شو دا هغه څه اوس په سند ټیکس باکس ول چې موږ کسٹم ټیکس باکس ورکو او هغه څه به موږ په خپل فاش باندې فرمولا ورکو چې نو ټیکس باکسونه یا ځان فرمولا تر کوم مرته رزلټ به څه پکې ښکارا کی چې سم مثالونه ته د ټوټل او د ایوریج ټیکس باکسونه چې ما خپل جوړ کړی په کې مرته ویل چې ټول پیلډونه سره جمع کړه دا هغه شپږ پیلډ دي هغه سره جمع کړي او په دې بل کې مرته ویل چې دا هغه مجمع دا راو باسه تقسیم کړه پر شپږ باندې چې ماته چې راو باسه ایوریج تر باسه د لیبل وظیفه دا ده چې موږ ځای لیکنه لیکو شو ځکه چې لیکنه ولګو چې هغه د زمر څخه خیر نه سي یاره څه معلومه وي دې شنوم لیکو په دې خاطر د رهنما لپاره موږ تاسو کار کوو الته موږ تاسو چې استفاده کوو لیبل څخه اوس بٹن بٹن وظیفه دا ده چې د دې په مرسته تاسو کوم مختلف وظیفې ورکوي یعنی دا سم مشخص اوس پنه موږ نو ستاره په ولا چې مشخص په ولا دلته دا بٹن چې موږ کنټرول ځاره ول دې په مرسته باندې تاسو کولای شئ په فورم کې یو سويچ او بٹن جوړ کړو هغه ته د صلاحا او زرها مختلف وظیفې ورکوي یو بٹن ته هم تاسو صلاحا او زرها وظیفې کولای شئ او مختلف بٹن هم تاسو جوړولای شئ هغه د تاسو خوښ ده کوم بٹن ته وایز باور کول کوم دیور کول کوم دریور کول کوم څلور کول کوم نور کول اوس راځي دلته او همدا شي کسره اوس راځم ولته بٹن جوړوم او تم پر دې ځبان دی بٹن جوړوم او تم په دې ساز باندې ساز مې په خوښه غته غواړم کښنه غواړم ارڅنه چې غواړم او تم ته بٹن ساز هم دمر زغواړم دلته جوړوم کله چې د بٹن دلته تاسو کلیک ور باندې لکه بٹن جوړ سو د کمانډ په نام سره اوس د تاسو د بٹن د څه وځپې وکوي تاسو د کمانډ بٹن ویزارد په نام سره یو ویزارد تر خلاصې تاسو مرسته تاسو ویزارد په نړۍ چې مرسته په معنا دي زموږ سره مرسته کې درڅو د بٹن ته وځپا ورکو نو تاسو ته یاد تاسو ډیپند اکشن ایریا اویلیبل دی او په دې کې تاسو کولای شئ بهر کټګوري کې بیل بیل وزبیر دی انتخاب کړئ په دې کې نو تقریبا شپږ کټګوري لرو ریکارډ نیویګیشن نیویګیشن معنی د ریکارډونو اړول راړول یو ریکارډ مخته واړه شاته واړه تبدیل کړ دا غته وزبې په دې کې مرته وزبې لرو او وزبې کې شپږ وزبې لرو ریکارډ اپریشنز کې هم شپږ مختلف وزبې لرو فورم اپریشنز کې هم مختلف شپږ وزبې لرو ریپورٹ آپریشنز کے ہم پنزم مختلف یوز پہ کروں اپلیکیشن کی وائی یوز فیلر ہوں اور بلا بلا خیر کے ڈگری کی مسلنس فنا مسر ہے پتی کی مرد چلور یوز پہ لروں نوزل دو خطاز مرد تازہ خبر ہو کہ چمرد تازہ بزر ہاو یوز پہ کرے سے خود دو یوز پہ محدود اس بلے کنس بلے یعنی پہلے کے ڈگری کی چلور دی بلکی یواد دو بلکی تقریبا دو پشمار باندی تقریبا دو شل یا پنزیوش پشاو خواہ کی یوز پہ اس بلے دل تو پہ ویزارد کی داگر محدود یوز پہ دی خوش اللہ مرد تازہ بیا کسٹم یوز پہ ہم دیتے اور کوئی پراغو بانی امکارو کو نوزل رازم ریکارڈ نیویگیشن کی دی یوز فور کوم فاینڈ نیکسٹ ریکارڈ دا غتر مخ به واره فاینڈ ریکارڈ وز پدته ورکم دلته ګوره په دې بخش کې تاسو دا غک وز په دا اکشنونه کې ته ګوره انتخاب وي او په درسته کلم کې تاسو پاره کې ګوره چې کوم وز په دغه وز په اوت انتخاب وي پر ریکارډ نو کې چې زه تم فاینڈ ریکارډ یو ریکارډ د فائدہ کم ښه دا وز په مر انتخاب کړه نیکسٹ ټپ په دوهم قدم کې توای چې د بٹن بٹن شکل څه ډول غواړي د بٹن پر مخ باندې تاسو لیکنه لیکئ او کوي اکسس دی تاسو په لخوا شته کوم اکس شوې نو زه توا مچ پکچر او کوم ټیکس شوې تا لیکنه چې دې بٹن د نمبر کا پان ریکارډ یا تاسو کوم پښته باندې هم یو نمبر کې مثال بڑا زو پښته باندې کوم پیدا کول څه نمبر کومه
پیدا کول پښتو ته واوښته اوس دلته لږ شی عربي ده دا پښتو پر ځای باندې سم شی نه لیکي خو زه به دغسې په دغه باندې ولیکم پیدا کول نن زما کمپیوټر کې فکر کوم څه ستونزه رامنځته ده خو اصلا کې کوم شی کوم ستونزه نشته دا لږ چې دغه کیبورډ څه تغیر شوی د عربي ده که کم دغه دی انګلیسي دی بیرته واړو پښتو باندې تاسو لیکلی شئ چې ورته ولیکئ په انګلیسي باندې په عربي ژبه تاسو مشکل نشته نو ټیکس تاسو انتخابوئ او که پکچر انتخاب کوم بیا تاسو تصویر انتخاب اوس دغه رقم دا بټن دغه شکل ژل تاسو ښکاره کیږي یا تاسو کولی شئ آل پکچر باندې کلیک وکړئ نور عکسونه هم ورته انتخاب کړئ مختلف عکسونه نور انتخاب کولی او کله چې خپل کمپیوټر څخه نور عکسونه انتخاب کړئ هلته هم تاسو کولی عکس لرئ په کمپیوټر کې هغه ورته انتخاب کړئ کوم ستونزه نشته نو زه ورته وایم چې ټیکسټ ورکړه دیتم په څه نامه سره ورته وایم د فاینډ آر په نامه سره نیکسټ وو د بټن ته څه نمبر کوي ګول یو هلته ظاهرا پر دې باندې هغه لیبل شو دا لیبل شو نو د بټن خپل نوم دا څه ډول څه شوي د بټن نوم اوسېږي کمانډ 14 په دې بټن نومونه به انشاءالله موږ تاسو مایکروسافټ ویژوال بیسک کې باندې کار کوو او دې استعمالېږي اوس هغه کمانډ 14 نوم اوسېږي نو پاینټ آر په نامه سره بټن جوړ شو د دې وځ پاتې ده چې موږ ته ریکارډ پیدا کړي چې دا پیدا کړي ریکارډ پرم ته کشي راسو پر دې بټن باندې کلیک کوم دا اوتوماتیک ماته شي راخلاصي پاینټ تر اخلاصي په خاطر دې چې ما دې ته وځبال کړ چې پاین ریکارډ یو ریکارډ پیدا کړ زړه ته ما ته ریکارډ پیدا کړ اوس نو لیکن کرنٹ فیلڈ په اوسنی فیلڈ کې وګورئ نیم فیلڈ کې وګورئ کرنٹ ڈاکومنٹ مکمل ڈاکومنٹ کې وګورئ د ڈاکومنٹ میچنگ سره نو هول فیلڈ سره میچ وي ایواز د فیلڈ برخه وي د فیلڈ شروع وي نو هر ډول تاسو غواړ غو ته انتخاب کوم سبا د ځان له 50 سره انتخاب کوم سره انتخاب 50 پاینټ وای دا دی هغه شخص 50 نمبر وړي هغه دا غواړي په دې مضمون کې 50 نمبر وړي تاسو کله نو ریس په هم دا غره کم سره جوړ کې یا نور باندې کلیک کوي اوس نو کله ما پاینټ کار کړی وي پاینټ نیکسټ په دې معنا چې ته بل نه هم را پیدا کړ په څه نامه سره کم ریکارډ پیدا کړ تیر کې په پاینټ کې ما هر څه ته ویلې اوس راځم په پاینټ کې دا وایم چې ته په کرنټ ڈاکومنٹ کې ګوره ما ته چوپی راکم پینزوس پیدا کا دا یو پینزوس پیدا سو اوس پاینټ نیکسټ پر ور ما پاینټ کې څه شو ته ویلې پینزوس سبجیکټ مال پیدا کا پاینټ نیکسټ بل پیدا کا پاینټ نیکسټ بل پیدا کا پاینټ نیکسټ بل پیدا کا نو ته کوشش کیږي بل پیدا کې اوس بل نه سره واسه پدې دوه هم ریکارډ کې واسه پینزوس د نمبرو مشتاس سبق ول ته لږه پر ځای کو لروه راځم په څه بل بٹن جوړم دا ورنه ګو ټو پلس ریکارډ دا اوس په اساس پلان نیویګیشن بٹنز کې مرتاسو ویلې هغه ټول اوس پلس کول شي ګو ټو پلس ریکارډ کله زدا بٹن کلیک کوم دې ما اول ریکارډ ته بوزي ګو ټو لاست ریکارډ چې کله بٹن کلیک کوم دې ما اخري ریکارډ ته بوزي نیکس ریکارډ دې بوزي او فرست ریکارډ دې بوزي پر ریکارډ ریفریشنز کې نو ریکارډ دې اضافه کې ڈیلیٹ دې کې ڈپلیکیټ او کاپیز نه واخلې پرنٹ دې کې واز یو ریکارډ کوم ریکارډ انتخاب سیو ریکارډ دا ریکارډ دې سیو کې او انډر ریکارډ کا پر ریکارډ څخه تغیر راولم ما دې سبو کې انډر دې کې فورم اپریشنز کی دغه سوال اپلای فورم په نوم باندې فلټر اپلای کړ کو فورم کلوز کړ یو بل فورم را خلاص کړ ګور دا فورم کلوز کوم فورم کلوز دا اوس تاسو پکښ ولاړ یاست اوپن فورم یو فورم را خلاص کړ پرنٹ فورم فورم پرنٹ کړ او پرنٹ ګوري پرنٹ ا فورم یو بل فورم هر فورم تاسو رینځ خبرولې سي او پرنٹ کرنٹ فورم اوس نه فورم پرنٹ کړ او ریپلیس فورم ډاټا لکه څنګه تاسو دغه کې ویلې ریپلیس په ټیبل کې په کې ورکه مرتاس کار باندې کړ زړه زړه پرنٹ ا فورم فورم پرنٹ کړ دا اوس پاور کوم اوس نو تاسو څلور فورم لري کوم فورم پرنٹ او زړه فورم نمبر 4 اندا پرنٹ او دغه ته څنګه شکل ورکړي بٹن ته شکل ورته انتخاب کوي په شکل د دې بٹن وځي به داس ولا چې د فورم سره باندې تاسو کولای شئ یو فورم پرنٹ کې کوم فورم پرنٹ دی څلورم نمبر فورم پرنٹ دی پرنٹ باندې وکړي څلورم نمبر پرنٹ فورم دی اوتوماتیک سبق یې درته پرنٹ دی هغه به تاسو کولای شئ پر هر پرنٹر باندې به پر هر شکل باندې تاسو پر هغه شکل باندې پرنٹ وایي اوس دا مې پی ڈی ایف باندې پرنٹ کې پوښښ باندې پی ڈی ایف باندې پرنٹ کې نو دغه اوتوماتیک دغه څلورم نمبر فورم باندې شکل ته واړي د پی ڈی ایف شکل ته واړي ان شاء الله پرنٹ پرم باندې سره خلاصو نو د دې بٹن وځي پاوس داس ورس به موږ تشو کې فورم ته چاپ کې دا غره کم تاسو کولای شئ نو بٹن نو جوړ کې واغه ته هر وته مشخص وځ پور کې یو بل بٹن جوړو ریپورٹ اپریشن کې ریپورٹ ته سم نه دیول په دې کې هم ریپورٹ میل کې واسطه او اوپن کې ریویور تر خلاصو کې پرنٹ کا بیا هم د ریپورٹ په پال په شکل باندې ثبت کا اپلیکیشنز کې کوایټ اپلیکیشن اکسس بند کا چې بند کا اکسس مکمل بند کا او مثلاً کې مشتاسو اٹ ڈائلر معمولا د ټلیفون وهل لپاره زنګ وهل لپاره یو ټیبل پرنٹ کا یو ماکرو رن کا یو کیری رن کا کوم کیری را خلاصول ټیبل مر خلاصول او ماکرو را خلاصول نو دغه لپاره تاسو بیا اخر کیټګوري باندې کلیک کوئ او غو انتخاب وي نو هر وز پر تاسو غواړی د لیو انتخاب کوي او شکل ورته انتخاب کوي په نشوي نو تاسو نو موري بٹن به هم هغه وز پلن دوم ریکارډ کوي د بٹن باندې کلیک کوم دوم ریکارډ سي پر دې باندې بیا کلیک کوم سلام زکه د لپاره من نیکسټ ریکارډ وظیفه انتخاب کړو او نو نو د فارم د بٹن نو فارمټ ټول تاسو په خوښ دی بٹن نو انتخاب وي فارمټ مینه ترازی او دوام چې د شکلونه دي داسې ګرځي ګرځي راسي او بل ورته وامه چې د سټایلونه دي
څه ډول سوال داسې دی مثال به ډول ته وایم چې په دې کې همدا سټایل انتخاب کړه. رنګونه هم ستاسو په خوښه دي چې هر ډول رنګونه مو غوښتل هماغه رنګونه تاسو کولی شئ بېل بېل ورته انتخاب کړئ. د دې هغه ارنجمنټ او ساز ټوله تاسو کولی شئ په خپله خوښه باندې ښه په منظم شکل سره په خپل فارم کې ځای پر ځای کړئ. دغه بټن هغه وظیفې لري چې موږ تاسو ورته انتخاب کړی وي. نو نن موږ تاسو د دې پر بېلټ ان وظیفې باندې کار وکړو چې په خپل پاکس کې د وظیفې جوړې شوې وي. پر وړاندې درسونه کې به انشاءالله موږ تاسو د دې په خپل څنګه وظیفې جوړولی شو پر دې باندې به انشاءالله کار وکړو.